كلاسيك ساينس ته پدي کي دي changes of states state changes مون سد وایو تبدیلیاں نه سد وایو تبدیلیاں نه لکه اوس دا شیشه ماته شو د شیشه سرچل شو مات شکل بدل شو ټک شو نو اوس دا شیشه چې دا زم سره میټر ده مطلب څه شو پدی کې تبدیلی رااله تاسو چې ده کاغذ راواله کاغذ سری کوي هم هغه کاغذ ده خو دا کاغذ شکل څه شو بدل شو بیا به تاسو پټې راواله پټې په ولا کوي کاغذ به روښو دغه شان د شیشه چې ده بیا روښو ٹھیک ده نو چې کله به اوس چې تبدیلی راځي اتب قسمه ٹھیک ده یو قسم تبدیلی دا چې کله به اوس چې بدلون ناشي ناغه واپس خپل حالت ته راځي لکه شیشه ماته شو به روغه کاغذ سیر شو به روغه پټې په ولا ته شو باج نسیس داسې ده چې باقي بدلون ناشي هغه واپس خپل حالت ته ناراضي لکه تاسو الو خټ کوې الو دا واپس خپل شکل تراشي یا تاسو هغه پخه کوي دا واپس خپل شکل تراشي لرګي وسوسه ایرتي جوړ شي دین واپس لرګي جوړيږي نو دا په میټر کې تبدیلی نه راځي نو دې ته مونږ وایو چینجز اف سټیټ سټیټ مونږ وایو حالت څه ته وایو حالت چې اوسیز دې مونږ ټول د میټر وایو په هغه کې بدلون ناشي نو دغه ته مونږ وایو چینجز اف سټیټ وڅ پوه شو مالګه هغه شي کوي چینج اف سټیټ دې خو پدې کې یو قسم تبدیلی خبره کلا چې هغه ته ویل کیږي فزیکل چینج فزیکل چینج اکرز ان میټر تبدیلی نه دغه قسم دی هم یو خبره کو چې هغه ته مونږ فزیکل چینج وایو کم سیس کې بدلون نه غي واپس خپل حالت ترازی نو دا کم چینج دی فزیکل چینج د اوبونه واور جوړ شو وزمه چې دا واور واپس اوبو ته ځي کنه ځي واپس اوبو ته بدلیږي کنه نو دا تبدیلی کومه ولا فزیکل چینج وسو بوش وای نو فزیکل چینج دی اپ میټر کی کیږي نو کم فزیکل چینج دی دا سری دا ریورسیبل دی ریورسیبل مطلب دا دی په اوسس کی تبدیلی رااله دا واپس خپل حالت ته بیا ځي نو موږ وایو چې دا فزیکل چینج څه دی ریورسیبل دی نو چینجز ار ریورس بای نو چې کله به اوسس کی تبدیلی راځي فزیکل چینج راځي نو هغه واپس خپل حالت ته ځي په مختلفو طریقو باندې پوش وای به اگزامپل دا سره ډایګرام په شکل درکل لسی کوی دا مالګه له آیس آیس څه ته وای واورا برف ټک شو پدې چې دا واورا دا په سالید حالت کې دا پریشي وی دا پریز مونږ وای منجمد کله چې دا وونه واورا جوړ شي ته مونږ منجمد هونه واورا ته جوړ شو نو پدې چې دا کوم واورا چې دا د دینه او به جوړ شي دي دا ویل شي وی دا نو ویل کې دوه څه وای ملټینګ سو دوی ملټینګ نو څه کوي دا واور واپس دی دا اوبو واپس دی واور ته بدلیږي کنه بدلیږي کنه نو موږ وایو دا فزیکل چینج دی فزیکل چینج چې اوس خپل حالت ته واپس دی یا کم چینج دی فزیکل چینج دی دا دی اوبو نو واپس واور جوړ شو نو موږ وایو دا کم چینج دی ریورسیبل چینج دی فزیکل چینج ته موږ کم چینج وایو ریورسیبل چینج اوس به وښه چې کوی دی څه کې دا اوبو دی دا اگزامپل موږ خبرو زم کړو دا وبي دا دنور رڼا د ودی بو باندې لګي ٹھیک شو دې باندې ځان پوهه دا د اوبو د لباس سطح نه نه په دې باندې دا قطري دي دا قطري ګرم شوي ٹھیک دا نو په دې کې یو قسم انرژي پیدا شي کائنټیک انرژي وته وي نو دغه انرژي د وجنا دا د اوبو د کوم قطري چي دي دا ګیس حالت ته بدلی شي ان چې کله ګیس حالت ته بدليږي دغه موږ سوایو ایواپوریشن ایواپوریشن ٹھیک شو کته دا د وریزو په شکل باندې چې د جمع کیږي او چې کله موسم ډیر زیات یخ شي بره نو دا وریزي چې دی د دینه بیا باران کیږي د قطرو په شکل واپس بیا راځي نو چې جوړ شو په دې کې او بچي وي په دې کې چینج راغله او د لا پاسه تلوي ګیس حالت ته بدل شي ناغه واپس خپل حالت ته بیا رالي په کم پروسس باندې په کنډنسیشن باندې ٹھیک شو دوبو قطر گرمی کی دل پاس جی دا دیتا ایوپریشن ہو چکل بیا باران کی گی نا دقا پراسس تم سوائیو کارنڈنسیشن بدی سی کمانگا ہوئے چی چینجز آر ریورس بای ڈیفرنٹ پراسسز تبدیلیانی چی دی آگا واپس خل حلت ترازی پا مختلف طریقو بانی نا آگا مختلف طریقے دا دیئے فریزنگ، میلٹنگ، ایوپریشن، کارنڈنسیشن مصر پوش ہوئی کارنڈنسیشن ستا ہوئی مصر ہوئی ہاں کارنڈنسیشن ماتا اس تو بھی سکی گی کارنڈنسیشن ہاں ٹھیک شو سی کوئی دا وبدی اک اک پراسس دے ایواپوریشن شو
دا وبو واپس بیا راځي کنډنسیشن کیږي دا ټول هر سره ته اوس په یو ډایګرام کې راغستې دي وبله پاسه زی ایواپوریشن باران کیږي کنډنسیشن ٹھیک شو پوښو به د دې وبو نه چې بیا فریزینګ هم کیږي واورې ته جوړیږي او دغه واپس خپل حالت ته بیا راځي ٹھیک شو او دا کم پرس کې دا مسر واوره دا په سالید حالت کې دا ډایرکټ ګیس شکل ته بدلیږي دغه د مونږ وایي سبلیمیشن څه کوی ایواپوریشن کنډنسیشن فریزینګ میلټینګ سبلیمیشن دا ټول چې دی دا په میټر کې راځي د مونږه چینجز ان سټیټ وایو چې د میټر په حالت کې چې څنګه چینجز راځي نو دغه زموږ سره چینجز ان سټیټس دي دا نمونه یاد ساتي ایواپوریشن کنډنسیشن فریزینګ میلټینګ سبلیمیشن ایواپوریشن دی ته وایي چې کله په ځمکه باندې اوبه ګرمې شي دا بخاراتو شکل ته ګیس شکل ته بدلیږي له پاسه ځي دا څه دی ایواپوریشن دا واپس د باران په شکل بیا راځي دې ته موږ څه وایو کنډنسیشن فریزینګ دی ته وایي چې کله د اوبو نه واوره جوړ شي هغه ته څه وایي فریزینګ میلټینګ دی ته وایي چې کله دغه واورې نه واپس اوبه جوړ شي دې ته څه وایي میلټینګ او چې کله سالیډ سیز سخت سیز اگر ڈائریکٹ گیس تو بدل شی نہ پراسس تو سوئی سبلیمیشن تس بس پوش ہوئی ہاں یہ آپریشن سے تو ہوئی ماتا ہوا ہے شابش ہاں شابش شابش یہ آپریشن دے اور دا کنڈنسیشن ہاں دا باران پر شکل لے جی شابش فریزنگ سے تو ہوئی ہاں جامشی وہ عورت جوڑ شی اور میلٹنگ د واورین اوبه جوړ شي سبلیمیشن څه ته وایي چې کله سالیډ سیز دی هغه د هیټ د وجینا ډایرکټ ګیس ته بدل شي نه هغه د موږ سوایو سبلیمیشن په دې باندې وایي ها په دې فزیکل چینج په پیره موږ کوته کړي چې کله به اوسس کې بدلون نشي ٹھیک شو او دغه سیز واپس خپل حالت ته ځي دغه د موږ فزیکل چینج وایي آسان مثال دی اوبه دی واور ویلې کې اوبه جوړ شي د دې په نو واپس واره جوړیږي نه دې دې ویلې کې فزیکل چینج خو چې کله به اوسس کې بدلون نه غه هغه واپس خپل حالت ته نزي نه کیمیکل چینج دی فزیکل چینج کې دا خبره ده چې دا ریورسیبل دی دا به واپس خپل حالت ته ځي اوس به شوي ها په دې وجه بیا ورپسې چې دی ان شاء الله به وکړو